بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو درنو زړه ته راتیرو زما د سترګو تورو او د زړه ټکورو ملګرو. امان الله ناصر ستاسې د ښکلې خپرونې سیلونه او سفرونه د یوه نوي اپیسوډ سره بیا ستاسو په وړاندې دی. ملګرو دا وخت موږ په بولان کې ولاړ یو او دا شاته چې اوبه تاسې کمې وینئ تاسو ته معلومه ده چې په بلوچستان صوبه کې ډېره سخته خشکسالي ده ځکه خلک دا برمې وي او د برمو په وجه باندې کمې چې دننه اوبه وي د مځکې هغه هم ټولې راووتلې. نو دا وخت د دې بولان خصوصیت دا دی چې دلته د ژوبه څخه د افغانستان څخه او د بیلو بیلو علاقو څخه اوبه راځي او دلته تیریږي ځکه دا یو پکنیک پوینټ هم دی خو چې لږ موسم برابر شي دلته به ډېر رش او خلک به راځي. او نن موږ په دې بولان کې را روانو او یو ډېر قیمتي سړی چې د ډېره وخته بعد ما ولیدی هغه په لاس راغی او هغه دی جناب یونس ملازی صاحب چې دی یو وخت د بلوچستان د انفارمیشن منسٹر هم و. نو یونس صاحب ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بڑی مہربانی, تھینک یو. بولان کے بارے میں ذرا بتائیں سر. پہلے تو آپ کے چینل کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں کہ اس بولان میں, اور ویرانہ تو ہم نہیں کہہ سکتے ہیں, یہاں اکثر لوگ آتے ہیں پکنک منانے کے لیے, لیکن اس کا ایک تاریخی اہمیت بھی ہے. تو اکثر آپ کو پتہ ہے, لیکن آج کل تھوڑا سا یہ جو وبا پھیلا ہوا ہے پوری دنیا میں, اس کی وجہ سے تھوڑا سا یہاں متاثر ہو گئے, لیکن پھر بھی لوگ اب بھی ان کا تھوڑا سا بہت آنا جانا لگا رہتا ہے. فیملیز آتے ہیں, خصوصاً سندھ سے لوگ جب آتے ہیں کوئٹہ گرمیاں گزارنے, اس وقت بھی وہاں لوگ آتے ہیں. تو یہاں کا ایک آپ کو پتہ ہے کہ یہی ایک ہی جگہ ہمارے پاس, یا زیارت لوگ جاتے ہیں, تو یہی دو جگہ ہیں جو لوگ زیادہ تر آ کے انجوائے کرتے ہیں. سر اس طرح کے مطلب پانی جو میں نے دیکھا ہے کہ دنیا کے کسی بھی ملک کے پاس ہو وہ اس کو ایک بہت خوبصورت ڈیمز کی شکل دے دیتے ہیں یا اس کو پکنک پوائنٹس بنا دیتے ہیں, یا ہمارا بس اللہ کے حوالے سب کچھ. مطلب آپ اگر 100 سال پہلے آتے تو یہی حال, اور اس کے بعد بھی کوئی ترقی نہیں نظر آ رہی ہے, کوئی مطلب جدیدیت نظر نہیں آ رہی. بالکل بات تو درست ہے آپ کے, یعنی پوری دنیا میں ہم دیکھتے رہتے, کبھی ہمارا بھی اپنا کبھی چکر غیر ملک لگتا ہے, تو وہاں خاص کر یہ ٹورزم کے حوالے سے اتنا کام وہ کرتے ہیں اپنے علاقوں میں, خاص کر ایسی جگہوں میں جا کے پانی کا بہت زیادہ مقدار ہو. لیکن بدقسمتی یہاں کے یہ ہے کہ یہاں کرتے نہیں ہے, یہاں ویسے کرنا چاہیے. اتنا پانی ہے, یہ سارا ایک قسم کا دیکھا جائے تو یہ پانی ضائع ہو رہا ہے. تو ہم تو حکومت سے ابھی بھی گزارش کرتے ہیں کہ بھائی ان کو. آپ بھی کبھی حکومت میں تھے, آپ نے کیوں یہ نہیں سوچا اس کے بارے میں؟ بالکل, ہم نے اس وقت بھی سوچا تھا, ہم نے اس بارے میں ہمارا ریکارڈ دیکھے, اس پہ ہم نے میٹنگ بھی کی تھی. خاص کر میں آپ کو ایک دلچسپ بات بتاؤں کہ آپ جب یہاں سے گوادر جاتے ہیں, راستے میں پسنی کے قریب کوئی سمندر کے اندر ایک افتلار کے نام سے ایک وہاں پہ بہت بڑا جزیرہ ہے. یعنی میں کہتا ہوں کہ اگر صرف اس کو بھی وہ اگر حکومت ڈیولپ کرے, صوبائی حکومت اس کے ساتھ تعاون کرے مرکزی, تو اتنا بڑا آپ کو وہاں سے آمدن آ سکتا ہے کہ آپ کا یہ ہر جگہ آپ سیاحت کے حوالے سے آپ سب جگہوں پہ کام کر سکتے ہیں. بہت شکریہ سر, بہت شکریہ, اللہ حافظ. بله ملګرو دا وخت بیا یو سرنګ دی, موږ په پښتو کې ټنډیل ورته وایو, او د دې سرنګ مخ ته موږ ولاړ یو. د دې سرنګ پر سر باندې لیکلي دي میری جین 1894. یعنی دا بیا یو ډیر زبردست خاطره ده ملګرو چې زموږ دغه ټنډیلونه چې کله جوړېدل په نت باندې که تاسو دا سرچ کوئ د دغو بقاعده هغه میکینګ چې کله به دا جوړېدل انګریزانو په هغه وخت کې د دې ریکارډینګز کړي دي او هغه اوس په نت باندې اچولي دي. چپر لیفټ یو ډیر تاریخي زموږ د ریلوې کراسینګ دی, یعنی لاندې مانده دی, پر هغه باندې تیریږي. د هغه هم تاسو ریکارډینګ کتلی شئ. که تاسو وګورئ د شیلاباغ چې کوم ټنل دی, زما په خیال د آسیا بریاعظم یو ډیر اوږد تقریبا 10 منټه په هغه کې دننه ټرین رواني, هغه یو ډیر تاریخي ټنل دی. او دغه ټنلونه چې جوړ شوي دي ظاهره خبره ده په دې کې به په سلهاوو
کسانو مزدورانو به په هغه زمانه کې کار کوي او د دې انجینران چې دي هغه تقریبا ټوله انګریزان دي د انګلینډ څخه د هغوی تعلق سوی دی دغه ټنل پر خپل ځای باندې ډېر زبردسته یو تاریخ لري مګر د دې سره یو تړلې دغه د دې نوم میری جین ولیده دا به زموږ د نن کوربه چې دی رباني صاحب هغه به پر دې باندې لږ رڼا واچي ځکه چې د رباني صاحب د پلار تعلق هم د ریلوې سره و او هغه د ریلوې څخه ریټایرډ سوی دی خو خیر دا ډېره مشهوره کیسه ده دی به دا کیسه یو څه موږ ته وکړي بتائیں ربانی صاحب اس کے بارے میں یہ میری جین کیوں ہے یہ امان اللہ ناصر کیوں نہیں ہے یہ ربانی صاحب کیوں نہیں ہے سر اس کے بارے میں یہ ہے کہ میرا والد صاحب ریلوے سے ریٹائر ہو گیا تھا تو 90 سال کی عمر میں اس کی ڈیتھ ہو گئی تو اس سے پہلے اس نے ہمیں بتایا کہ یہ یہاں پہ جس وقت انگریز کام کر رہے تھے 1894 میں یا اس سے پہلے کام شروع ہوا تھا تو جہاں ایک انجینئر تھا جہاں کام کر رہا تھا اس کا وائف اس کے ساتھ تھا تو جہاں کام کرتے وہ شاید نیچے تھا کوئی پتھر وتر اس کو لگ گیا تو اس کا ڈیتھ ہو گیا تھا تو اس کے بعد میرا خیال ہے انہوں نے پھر اس کا نام میری جین رکھا تھا یہ اس کے وائف کا نام تھا یہ ٹنل اسی کے نام پر بن گیا سر میں آپ کی اجازت سے ذرا پشتو میں اپنا جو ہمارے بالکل بالکل آپ بتائیں نو دا رباني صاحب دا راته وویله دا ډېره مشهوره کیسه ده چې کله دا ټنل جوړېدی نو د دې چې کوم انجینیر و د هغه ګرل فرینډ وه یا کور والا وه بهرحال هغه د انګلینډ څخه راغلې وه دلې د ده میلمنه وه او پر هغې باندې پر سر باندې یو ډبره راولوېده او هغه وفات سو په هغه وخت کې نو د هغې قبر چې دی که زما کیمره تاسو ته د ښکاره کړي هغه لاندې چې کوم دیوال جوړ سوی دی لوړ پر دې غره باندې هغه د دې قبر دی زما کیمره به بعد کې د ښکاره کړي اوس زه دې خبرې ته راځم چې د ده هغه ګرل فرینډ یا د ده چې کوم کور والا وه هغه چې دلته وفات سوه نو ده بیا د دې ټنل نوم چې دی میری جین کښېښوی او بیا په دې تېرو ورځو کې زموږ یو سردار صاحب دی سرداران صاحبان خو نو خانان صاحبان چې دي ډېر ښه خلک هم پکښې دي خو ځینې هغه خلک دي چې هغوی په دې تکل کې چې یو بل چا کار کړی او دی هلته ورسي خپله تختۍ باندې ولګوي نو هغه دلته خپل نوم د لګولو کوشش کړی و د دې د بدلېدو کوشش یې کړی و مګر بیا حکومت چې و هغه ته اجازت ورنه کوي هغه ویله چې پر دې باندې زه نوم ایښول غواړم جهانګیر کاکړ صاحب نوم یې جهانګیر کاکړ و بل جهانګیر کاکړ بالکل کېدلی نو ته په دې باره کې څه وایه جهانګیر یا دا خو ګوره امان الله جانه ډېر غلط کار دی دا چې کوم خلکو دلته محنت کړي دي شپې او ورځې پر ځان سرې کړي دي او دلته یې کار کړي دي نو په کار دا دی چې اوس ګوره لکه د هغه سره کور والا ورسره ده یعنې هغه زموږ کور والا اوس ولکه زما په تا سره راشي نو ولکه نن که سهولیت هم شته ولکه شپه راسره تېرې کړي لیکن دوی په هغه وخت کې راغلي له خپله سړی سره دلته وخت تېر کړی دي شپې تېرې کړي دي ظاهره خبره ده شهید مړه سوي ده وفات سوي ده نو مې د دې هغه پرېښی دي یعنې د دې د مینې هغه ته اظهار کړی دی چې زه مینه درسره کوم او د هغوی ښځې چې ملګرو زه تاسو ته دا خبره وکړم هغه په دې باندې هم د خپلو خلکو سره راځي چې وایي د نړۍ د هر کامیابه سړي شاته چې دی د ښځې لاس وي نو چې دلته ستا کور والا د ژوند ملګري در سره وي یو دوست دې در سره وي نو هغه بیا تا ته حوصله درکوي او ظاهره ده په دا رقم کارو کې سړی چې دی د خطرو سره هم مخامخ کېږي ستړی کېږي هم نو هغوی چې در سره وي هغوی بیا تا ته یو حوصله درکوي نو په دې باره کې چې دی زه د یوسف ناصر صاحب څخه پوښتنه کوم چې دی د خپلې ښایستې رایې اظهار وکړي یقینا دغه هسټري زه خو اوس خبر سولم امان الله صاحب او زه ولاړم هغه دور ته شاته ولاړم چې نن هم دونې سهولت نشته په دې علاقه کې چې مطلب بجلي نشته د نت کنکشن نشته په هغه وخت کې د خلکو د کار څنګه کاوه دا سخته ګرمي څنګه تېروله او بیا دغه مېرمنې چې ورسره راغلې وه دغې څنګه دونه وسله لرله او نن دا نوم ګورو د یو نیم سل کاله یو سل شل یو سل دېرش کاله بعد زه په دا هسټري خبرېږم نو ولا ماتې خوند هم راکړو په دا هسټري هم خبر سولم او الله دې وکړي چې د دنیا هر مېرمن دا خپل څه له دوی سره کوم خاوندان دي یا نور د کور هغه دي د هغو داسې مرسته وکړي نو انشاءالله ټوله کارونه به داسې ښه کېږي انشاءالله او ملګرو زه یو بله خبره درته وکړم کوم چې زموږ شیلاباغ لوی ټنل دی د چمنه څخه را دې خواته نو د هغه په باره کې به زه تاسو ته دا ووایم چې په هغه کې هم یو انګریز انجینیر او هغه بیخي اوږد ټنل دی 2 کیلومتره دی هغه چې دی دا ټنل یې څنګه جوړوي هغه اوله خبره دا کړې وه چې هغه د خپلو مزدورانو
د ضروریاتو خیال ساتلی وو. وایي چې مزدور خوشحاله وي فیکټرۍ به دې هم کامیابه وي، که مزدور خوشحاله وو میل به دې هم کامیابه وي، او که دا رقم ټنلونه تاسې کښل مشکله ګران کارونه تاسو کول او تاسو د مزدورانو د ضروریاتو خیال وساتئ، هغوی مو خوشحاله وساتل، مزدور یا کارنده مو وبللی غلام مو نه وبللی، نو انشاءالله دغه رقم ټنلونه نن هم جوړیږي. مګر ضرورت د دې خبرې دی چې د مزدور قدر وکړي، او مزدور که نه په دنیا کې دا دنیا به نه وي، ځکه چې مزدور چې دی کورونه هم جوړوي، ټنلونه جوړوي، دا اوسپنې دا د ریلوې اوسپنې چې تاسې ګورئ چې په ټوله دنیا کې ښخې سوي دي دا هم مزدوران کوي. نو د مزدور قدر وکړئ. مزدوران زنده باد. راځئ زما سره مخته چې زه نورې خبرې وکړو. بله ملګرو دا وخت زه په مچ کې یم، او په مچ کې حاجي مولا بخش بلوچ صاحب چې دی هغه د دې ځای یو وتلی مشر دی، او نور د ده څه خاصیتونه دي هغه به دی پخپله درته وایي. مولا بخش صاحب آپ کا تعارف اتنا لمبا ہے تو اس سے پہلے کہ میں بھول جاؤں اور کوئی چیز میں گستاخی کروں آپ خود اپنا تعارف کرا دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو امان اللہ صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں. تھینک یو. انہوں نے مچ کو یاد کیا. ہمیشہ ہم دوسرے چینلوں پہ دیکھتے تھے، ہمیشہ ادھر دوسرے شہروں کو. امان اللہ صاحب مچ نہیں آئے، پہلی بار آئے، ہم اس کو خوش آمدید کہتے ہیں. بہت شکریہ. میں الحمدللہ ایک مائنونر بھی ہوں، سابق وائس چیئرمین اور ناظم بھی اس شہر کا رہا ہوں، بلکہ خدمتگار اس شہر کا سمجھو. سمجھ گئے چھوٹے چھوٹے مسئلے جو ہوئے ہیں شہر میں ان کو حل کرنے میں، بس یعنی اس شہر کا ہم خدمتگار ہیں. اور آپ جو اس سے زیادہ ہمارا تعارف نہیں ہے. سب سے پہلے میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں کہ چونکہ یہاں کی جو مائنز ہے کول مائنز وہ بہت زیادہ مشہور ہے، اور مچ کا ایک خاص اگر ہم دیکھیں تو یہاں کے لوگوں کا روزگار وغیرہ یہ سب کچھ، یہ جو مائنز والے ہیں ان سے مزدوروں کو بہت شکایت رہتی ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم باہر سے آتے ہیں، مسافر ہوتے ہیں، اپنے بیوی بچوں کو اپنے گھر بار کو ہم چھوڑ کر، یہاں پہ کوئی خاص معاوضہ بھی نہیں ہوتا ہے، اور ہم ادھر آتے ہیں لیکن ہم جب زخمی ہوتے ہیں، خدا نخواستہ کوئی لوگ اس طرح بھی ہے کہ وہ باہر لے جانے کے لیے واپس اپنے گھر پہنچانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے ہیں، تو ایسا کیوں ہے سر؟ اصل میں بات اس طرح نہیں ہے نا. بات سننے کی حد تک آپ لوگ بالکل اس طرح سنتے ہوں گے، لیکن جب مائن اونر کے ساتھ آپ بیٹھو گے سنو گے تو آپ بولو گے سب سے زیادہ مظلوم تو مائن اونر ہے. وہ اس طرح کے مزدور کو مزدوری اس کے یعنی کام سے پہلے ہم دے دیتے ہیں الحمدللہ. یعنی ایسا کوئی مزدور نہیں ہے جہاں ہم اس کے قرض دار ہوں. مزدور ہمارے قرض دار ہاں، لیکن گورنمنٹ کی طرف سے ہمیں کچھ سہولیات نہیں ہے. دیرے بھی ہم بناتے ہیں، حالانکہ ٹیکسز ہم 4-5 قسم کے ٹیکس دیتے ہیں. بلوچستان میں تقریباً سیل ٹیکس ہو گیا، انکم ٹیکس ہو گیا، یعنی جو ہے وہ ٹیکسز ہم دے رہے ہیں. لیکن اس کے حساب سے آپ مائن کا وزٹ کریں گے، روڈ کچا روڈ ہم خود بناتے ہیں. مائن مزدوروں کے لیے ہم لوگ دیرے بھی خود بناتے ہیں. اور اگر کوئی مزدور ہمارے پیسے لے جائے ہمیں وصول نہیں ہوتا دوبارہ. وہ بالکل ان کا گلا حق جانب ہے مزدوروں کا. مزدور کو تو اس سے زیادہ اس گرمی میں 1000-2000 فٹ پہ وہ کام کرتے ہیں، اس میں تو ہم خود جا نہیں سکتے. ہم تو پھر بھی مائن اونر ہیں، چلے جاتے ہیں، لیکن آپ جیسے بندے کوئی نہیں جا سکتا اس میں. لیکن یہ ہے کہ بالکل گورنمنٹ کی طرف سے کچھ نہیں ہے. گورنمنٹ ہمیں سہولت دے گا تو ہم آگے اس طرح اس کو. مطلب گورنمنٹ سے آپ کیا سہولت چاہتے ہیں؟ گورنمنٹ سے یہ کہ یعنی ہمیں ڈیرے بنا کے دے. مثال ادھر جو کسی کا واقفیت ہے، کوئی کسی نے پیسے دیے تو اس کے مائن پہ بن گیا مزدوروں کے لیے اچھے کوارٹرز، رہنے کے لیے جگہ. جی ہاں، ویسے کالونیاں بنا دیتے ہیں. ابھی ایک کالونی ہمارا ادھر بنا ہوا ہے، حالانکہ کتنے سال سے بنا ہوا ہے، وہ سارا ڈیمیج ہے. کاغذی کارروائی میں بن گیا، لوگوں کے حوالے ہو گیا، لیکن وہ مزدوروں کو نہیں ملا. وہ تو جب ہم کوئٹہ سے روانہ ہوئے میں نے جو یہ سرنگ دیکھے ریلوے کے، پھر ریلوے اسٹیشن کے اندر جو اس دور میں بھی وہی انگریز کے جو ہے نا 126 سالہ مشینیں پڑی ہوئی ہے، وہی ٹیلی فون استعمال ہو رہے، ٹھیک ہے نا. پھر ایک آپ نے پٹمنڈو ایک پل دیکھا ہوگا جو ابھی جاپانیوں نے بنایا ہے. تو میں نے کہا شکر ہے کہ بھائی یہ ہمارے ٹھیکیداروں نے نہیں بنایا، نہیں تو یہ سارے جو ہے وہ گر جاتے یہ ساتھ والے گاؤں پہ، ٹھیک ہے نا. تو آپ جو ہے ابھی مجھے یہ بتائیں کہ آپ ماشاءاللہ قبائلی رہنما بھی ہے،
تو یہاں پہ یہ جو لوگوں کے درمیان میں جھگڑے ہوتے ہیں تو اس کو آپ کس طرح حل کرتے ہو؟ الحمدللہ جھگڑے تو اتنے زیادہ ہوتے نہیں، پھر بھی ہو جاتے ہیں، لیکن الحمدللہ تانا تحصیل سے پہلے ہم لوگ کوشش یہ کرتے ہیں کہ اس کو گھروں میں ہی حل کریں، اور الحمدللہ اس شہر والے ایک دوسرے کے ساتھ بڑا تعاون کرتے ہیں، اور انتظامیہ بھی ہمارے ساتھ زیادہ تر تعاون اس کا چلتا ہے کہ وہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم اس کو ادھر ہی گھر میں ہی حل کریں، اور دیکھتے ہیں کہ زیادہ نہیں ہوتا، بالکل ہم سے حل نہیں ہوتا تو پھر انتظامیہ تک چلے جاتے ہیں۔ اچھا، یہ جو شادیاں وغیرہ ہے، جو رسومات ہیں، یہ ہر علاقے کے الگ الگ ہوتے ہیں، تو یہاں کی جو ہے نا یہ شادیوں کا، خوشی کا کس طرح مطلب آپ لوگ مناتے ہو؟ یہ اس طرح بلوچوں کا تو ایک اپنا سسٹم ہے، ثقافت ہے، اسی طرح بعض لوگوں کا اس طرح ہوتا ہے کہ شادی کے بعد ولیمہ کر دیتے ہیں، لیکن ادھر ہمارے علاقے میں جس دن شادی ہوتا ہے اس دن ہی ولیمہ ہو جاتا ہے، نکاح سے پہلے ولیمہ کھا کے پھر اس کے بعد نکاح ہو جاتا ہے، پٹھان بھی اسی طرح اسی طرح ہی وہ چلتا کہہ ہے، رہے کہ ہم اس لیے کر رہے کہ بھائی اللہ آگے خیر کرے۔ خیر کرے، بالکل بالکل، اور بعض لوگ یا سادگی سے مناتے ہیں، وہ اس طرح مناتے ہیں مسجد میں نکاح پڑھا کے بعد میں ایک بیل یا 2-4 بکرے خیرات کر دیتے ہیں۔ کوئی میلے شیلے ہوتے ہیں؟ کیونکہ ہمارے لوگ تو آج کل بہت زیادہ پریشان ہیں، ہر حوالے سے پریشان ہیں، تو اس ٹینشن کو ریلیز کرنے کے لیے کوئی مطلب علاقوں میں بڑے بڑے میلے ہوتے ہیں، یہاں پہ بھی ہوتے ہیں؟ نہیں بالکل، یہاں پہ ہمارا یہ ہوتا ہے سبی میلہ، اچھا، جی ہاں، وہ پرانا 500 سال پرانا چاکر اعظم کے تو سبی کا ہے، مچ میلے کی میں نہیں ہوتا ہے، مچ میں بالکل ادھر کوئی ایسا میلے کا کوئی سسٹم نہیں ہے، کولپور میں نزدیک ہندوؤں کا کوئی میلہ ہوتا ہے، اچھا، پرانا مندر ہے، بہت کافی عرصے کا ہے وہ، اس میں ہوتا ہے ہندوؤں کا ایک، وہ میں نے دیکھا، وہ میں نے دیکھا۔ ہم لوگ بھی چلے جاتے ہیں ان کے ساتھ، اچھا اچھا، ایز ایک علاقہ کہ بھائی ہم ان کے ساتھ اس میں شریک ہیں بھائی۔ انہوں نے بہت تعریف کی اور بلوچوں کی بہت تعریف کی کہ بھائی ہر جگہ پہ جب میں گیا ہوں، خزدار میں گیا، میں کلات میں تو تقریباً سارے ہندو تھے بازار میں، اسی طرح اوتل وغیرہ، تو وہ بڑے خوش تھے آپ لوگ۔ نہیں بالکل، ہم لوگ اس طرح جیسے بھائی چارے سے زندگی گزار رہے تھے ہندوؤں کے ساتھ، جی بہت شکریہ۔ اور اب میں ایک سوشل ورکر ہے، خدمتگار ہے یہ بھی لوگوں کا، تو میں ان سے پوچھنا چاہوں گا، ان کا نام پہلے؟ نصر اللہ خان کاکے۔ نصر اللہ خان کاکے، یہ جو کاکے یہ لوگ پیار سے آپ کو پیار سے، جی ہاں، پیار سے کہتے ہیں، اصلی نام سے بہت لوگ کم واقف ہیں، مجھے جو ہے نا کاکے چیئرمین کے نام سے 6 سال کا بچہ ہو یا 90 سال کا، ایک تو پشتو میں کاکا ہے، ویني ما وتا په پښتو کې خبر کو، یو خو په پښتو کې کاکا دی، کاکا اکا ته وایي، یو په پنجابي کې کاکې، کاکې یعنی کوچنی، نازولی. او بلدا ماته په پیار کې ده، او په پیار کې کاکې راته وایي. دا عمر چې دی د تم په کور کې کاکې وایي، دی هم نازولی دی، کوچنی دی د ګردو، دا زموږ کیمرمین چې دی که نه. نو ته دا راته ووایه چې مطلب په یو عهده باندې راغلی، الیکشن دی ګټلی دی، دا پر خلکو باندې چې دونه ګران یې، خالي ګران یې، خالي خولي ګران یې که ووټ هم در کړی دی. سر اول خو زه ستاسو ډېر مهرباني دی چې تاسو امان الله صاحب مچ ته رالی، او زموږ ډېر خواهش هم و چې موږ ستاسو پروګرام لیدی، کلات و مستونګ دلته ولته زموږ به خواهش و چې امان صاحب به کله امان الله صاحب به راځي، نو کله به موږ انټرویو ورکوو. دا زموږ چې کوم ټي وي دی خیبر، خیبر دا چې چیرې چیرې تاسې غواړئ انشاءالله هلته درسیږي. بالکل سر دا خیبر ټي وي موږ په ټي وي باندې ګورو، او عموما ستاسو پروګرام دونې په خوشحالي ګورو چې څه درته ووایم، زموږ د ګرده علاقې په هغه کې راځي خلک ډېر ستاسو د پروګرام. نو خلک اوس ووټ درکوي که نه درکوي؟ سر بالکل ما چې دی نه په سن 1988 ما الیکشن ګټلی وکړی، جی او ومې ګټلی، بیا تقریبا زه دا 7 الیکشنه ما هغه کړی دی، او 7 الیکشنه ما ګټلی دی، ما تر اوسه یو هم نه دی بایللی. نو د خلکو دپاره دې څه کار کړی؟ خلکو دپاره هر کار کوم سر. کم کار مطلب کلنګ وی، بیلچا وی؟ یا سر ما دلته دوی دپاره پارک جوړ کړي، ما دوی دپاره سټریټ لایټونه ولګولې، دلته موږ کوشش وکړئ لکه کالج جوړ سو، گرلز کالج، بوائے کالج جوړ سو، خدای دې نیکي درکړه، د بچیانو په دپاره سپورټس دلته د جوړ سو، سټیډیم. د تعلیم تا خبره وکړه، تعلیم زموږ په علاقو کې الکوان تقریبا کوي، پنجونو باندې څوک تعلیم نه کوي، مچ څنګه ځای دی؟ سر په مچ کې دلته خو اوس بلوڅانو پخوا نه کوله، پښتونانو اوس خو دلته مري، بلوچ، پښتون، هر یو چې دی خپل، اوس تقریبا بلوڅ ډېر دی،
نو مریانو بچیو په انګلیش سکول کې اوس دلته پرایویټ چې دی په هغه کې وایي او کالج ته ماشاءالله تللی دی اوس دلته هر قوم چې دی بلکې زموږ پرنسپل چې دی لیکچرار هم د دلته بنګولزی دی یو میډم ده هغه بنګولزی ده. اچھا خلکو تا ته ووټ درکوي تا د خلکو دپاره به قول ستا چې تا ډېر زیات کار وکړي که نه د دې ځینې خلک دا رقمي چې هغه په دې کار کې یعنی هغه څه ورته وایي موږ احسان فراموش هم نسو ورته ویلی د دې ځای د خلکو څه ریسپانس دی کاکي خو تا ته وایي په دې خو زه خبر سر چې هر مسله یې دوی ته ما باندې ډېر غټ امید دی چې دا سړی په دمشق کې دا کار کوي باغ دوړ کوي مثال طور زموږ دلته لوډ شیډینګ زه پرون اکسین صاحب ته سیوی ته ولاړم یوازې ولاړم هغه سره مې خبره وکړل هغه دغه امید وویل چې زه کوم ټایم ټیبل دپاره پارک دلته موږ په دې ګرده ډسټرک کچي کې داسې پارک نشته چې په مچ کې دی جی اور ماشاءالله اوس پارک هم کتلو والا دی لیکن مینټیننس غواړي پکښې د بچیانو دپاره دې کې داسې شیان دي چې نسته لکه جولې دي بل دی لایبرري موږ دلته د اونکا ډېر غټ سیاستدانو خدای دې وبخښي هغه اونکا لایبرري مو جوړه کړل پارک چې دی عزیز عزت عزیز کورت د نوم باندې ما چې زه چیرمین وم ما د کابینه نه پاس کوي او دا 2 نومه ما کښېښول ماشاءالله عملګرو نصر الله خان کاکې صاحب په خپلو خبرو کې د لوډ شیډینګ ذکر وکړي او لوډ شیډینګ دونه ظالم سړی دی چې دا پر هېڅ چا باندې زړه نه سوځي او دوی وایي چې دلته د 3 بجو څخه واخله بیا تر 7 بجو پورې لوډ شیډینګ او دا ګرمي او دا حالات نو د دې څخه مخکې چې پړپ بجلۍ ولاړه شي زه بریک اخلم او د بریک وروسته به ستاسو سره په یو بل ځای کې انشاءالله ملاقات کوم ډېره مننه پردایا دے مادیر کا مسکرائیں بیاجو زانا نازا کنانا بیاجو زانا نازا کنانا بیاجو زانا پردایا دے مادیر کا مسکرائیں بیاجو زانا نازا کنانا بیاجو زانا نازا کنانا بیاجو زانا بله ملګرو پراټې موږ تاسو ته درښکاره کړې او د پراټو سره چې 2 شیان ډېر خوند کوي یا کراټې او د کراټو سره بیا چای
کنه او چای د شیدو چای شین چای تور چای او دا بل چای د څه شي وایي بس نو د شنه بیا د ادرکو چای کشمیري چای وي بیا چې هغه خړ چای خړ خو نو دغه د شیدو چای دی ستاسو نوم زما نوم قذافي خان قذافي خان یو کرنل قذافي و یو دغه قذافي دی هغه د لیبیا باچا و دی دلته چای پخوي خو بیا هم زنده باد سړی چې مزدوري کوي کار کوي ایمانداري کوي هغه باچا دی صحیح دی هو نو تا دا چای د چا څخه زده کړي دي دا مزدوري په هوټلانو کې زده کړې دي کراچي یا اسلام آباد ته کراچي و اسلام آباد و دا جهانگیر صاحب ګرد خلک دي امپورټ کړي دي څوک د اسلام آباد دی څوک د کراچي څخه دی نو دا د ټولو ښه چای کوم یو دی ټول ښه چای دی څنګه ستاسو خوښ شیدو چای دی شنې چای تورې چای هر چا خپل چوز دی څوک دا یې لو راچې کې نو راچې و خامخا وراچو نور داسې بکرم مکرم دا شی یا هغه مرتوی شونډې مرتوی بس هغه شنو چای د خالي وراچو خواږه ولې نه خو نور یا هغه نو وراچو بل داسې پټ شی چې زه نه یم په خبر دا خو به نور راچې دا ګرد دنیا دې چایو ته راځغلي زما خالي یو پټ مټ شی وراچې شی لا نشته ماجي و دغه د شیدو ماشین دی ډېر زبردست دی دا څنګه ماشین دا ډېر ښه ماشین دا شیدې نه خرابوي شیدې هغه نفوذ کې پرتې مچ راښسته حفاظت پرتې و نور ما اورېدل دي په مابین کې یو ماشین دی او هغه چې دی ټمپریچر یعنی دا تود یخ چې کم موسم دی هغه دی مینټین کوي او شیدې نه خرابېږي نو د چای خو اصلي کمال شیدې دي 2 نمبره سوې ته به 1 نمبر چای څنګه پخوې بالکل ستا خبر چې شیدې به نو 1 نمبر وکړو ګرد عمر سړی هم باید چې 1 نمبري شیدې هم باید چې 1 نمبري نوټ هم باید چې 1 نمبري بوټ هم باید چې 1 نمبري بالکل صحیح ووټ هم باید چې 1 نمبري انشاءالله که د 2 نمبره ووټ استعمال کوي نو دغه رقم خلک به راځي لکه دا نن سبا شاوخوا صحیح دی چې نه روډونه جوړ دي نه مخونه جوړ دي نه نیتونه جوړ دي بالکل صحیح دی صحیح دی استعمال کړی دي یا نه دی استعمال کړی دی ولې دې نه استعمال کړی دا خو جرم دی یار ما اوس شان کار جوړ کړی دی نه اوس دې شناخت کار ښه انو اوس ځوان سوی دی ان شاء الله جهانگیر بالکل نو ماشاءالله دغه شایسته چای ماشاءالله چای کوي نو به ځوان شي خامخا ځوان سوی دی نو او نو اوس دا ماشاءالله زه چې ورته ګورم یوسف ناصر ور ونه غورځي و دې کړه یا هغه ما هغه سره خبره کړې ده د جهانگیر صاحب سره ما ویل چې دا باقي چای پاتې شوې هغه ته بیا دی د یو ساعت کې دپاره وري لا زه هم یو خبره کوم هسې وایي ناصر د چای شوکین ده زه چې دی هوټل ته رالم له سهاره تر ماښامه دونه مخلوق دا چای کوي او ولاړېږي نه ناصر د که کاکړ د که ترین د که چکزای د که غلجای د که دورانای د که بلوز د که پښتون د ګردش پش کپ ونه ټوله کوي دلته چې د دنیا هر قوم راشي ناصر ځینې جوړ شي څه خبر خود په چای کې ډېر زور ده که نه نو راځئ ملګرو زما سره دی به چای را پخې کړي بیا بیا راواست دی دا 4 رقمه پراټو سره پکې راځئ بله ملګرو دا وخت موږ په دې علاقه کې ډېر مشهوره زیارت دی او دا زیارت پیر پنجا نومیږي دا زیارت پیر پنجا ولی دی د دې په هکله باندې ظاهر صاحب چې دی د دې متولي دی د هغه سره موږ خبره کوو چې دا 2 قدمونه چې تاسو ګورئ دا د چا دي او د دې څه تاریخ دی دا به ظاهر صاحب موږ ته راوښیي ظاهر صاحب یہ 2 قدم مبارک جو ہے اور اس کی ہسٹری جو ہے یہ جو زیارت ہے پیر پنجا یہ پیر پنجا کیوں کہا جاتا ہے اور یہ 2 قدم جو ہے یہ کن کے ہیں سر یہ حضرت علی کرم اللہ وجہ کے قدم مبارک ہے یہ دونوں قدم مبارک ہے یہ جو انگوٹھے کا نشان ہے خود ہی اس کے اپنے ہاتھ کے انگوٹھے مبارک ہے یہاں پہ جو ہے 1880 میں جب ریلوے لائن بچھا دیا گیا یہاں سے جو ہے بالکل ریل روانہ ہی نہیں ہوا یہاں پہ آ کے رک گیا تو یہاں پہ ریلوے افسران نے بہت کوشش کی لیکن آگے نہ لے جا سکے پھر جو ہے افسران نے یہاں پہ آ کے خدمت کیا اس علماء کی جو ہے یہاں پہ پانی کی ضرورت ہے اس زمانے میں پھر یہاں پہ جو ہے ایک پائپ لائن دزان پانی کہا جاتا ہے اسے دزان چشمہ وہاں جی ہاں وہاں سے ایک پائپ لائن یہاں پہ بچھا دی گئی یہاں پہ پانی 24 گھنٹے بحال ہو گیا پھر جب جو ہے کوئٹہ کا جو بڑا زلزلہ ہو گیا اسی زلزلے میں یہ پائپ پھر ٹوٹ گیا پھر پانی ختم ہو گیا جب پانی یہاں پہ روانہ ہو گیا وہاں سے ریل گاڑی خود بخود روانہ ہو گیا جی ہاں سر نو ظاهر صاحب دا وویل وایي دا د حضرت علي کرم الله وجهه چې هغه وخت د اسلام د خورېدو دپاره راغلی و د جهاد دپاره دا وایي د هغه 2 مبارک قدمونه دي او ورسره یوه ګوته هم ده د ګوتې نشان یې هم دلته دی او د ده څخه به زه دا پوښتنه وکړم چې ظاهر صاحب یہ بتائیں کہ یہاں پہ کتنے لوگ آتے ہیں تقریباً روزانہ
सर यहाँ पे जो है मेन रोड है, 4 सूबे का रोड है यहाँ पे जो है गिनती नहीं होता है, लेकिन बेशुमार लोग यहाँ पे आते हैं। यहाँ पे सबील है, पानी है यहाँ पे, बिल्कुल दिन का जो है 2 ट्रैक्टर पानी है, मतलब हम लोग फी सबीलिल्लाह के नाम पे देते हैं यहाँ पे मुसाफिरों को। जी सर। वो जो फी सबीलिल्लाह आप पानी देते हो, ज़ाहिर है यहाँ पे महंगा भी बहुत ज़्यादा है, तो वो पैसे कैसे पूरे होते हैं? वो पैसे यहाँ पे जो लोग चंदा देते हैं, 1500 रुपये टैंकर है, फिर टैंकर में हम लोग लाते हैं। क्योंकि यहाँ पे जो दुकान भी हम लोगों ने बनाए, वही दुकान से भी पैसे डालते हैं, लेकिन यहाँ का पानी हम लोग बराबर करते हैं लाजमी, क्योंकि हम लोगों का बाबा ने यहाँ पे वादा किया था, वो वादा हम लोग निभा रहे हैं। जी सर। आपसे पहले कोई और थे यहाँ पे? पहले मेरे वालिद साहब थे, उससे पहले मेरे दादा थे, फिर परदादा थे, फिर परदादा का वालिद साहब थे, जो ये इनका कब्र मुबारक है। इसी ख्वाब में आ गया कि भाई आप यहाँ पे जाओ। ये अपने ज़माने में बहुत बड़ा मालदार था। जब वो यहाँ पे आए तो देखा यार ये कैसे होगा, ये एक पत्थर के ऊपर निशाने है, ये कैसे निशाने होगा, तो वो वापस लौटे। जब वो चंद कदम लौटे तो आंखों की बिनियानी ख़त्म हो गई, वो अंधा हो गया, फिर बैठ गया। फिर रात को फिर उसके नींद में आ गया कि भाई आप यहाँ पे खिदमत करोगे या ना करोगे। उसने बोला भाई मेरे आंखों की बिनियानी अगर वापस आ गई, मैं तो क्या, मेरी नस्ल भी यहाँ पे खिदमत करेगी। जब वो सुबह उठ गया तो खुदा की कुदरत से उसकी आंखें बिल्कुल ठीक थी। तौबा करके सच्चे दिल से ये किया कि भाई मैं तो क्या, मेरी नस्ल भी यहाँ पे खिदमत गुजारी करता रहेगा। फिर जो है इसने अपने हाथों से यहाँ पे अपना कब्र बना दी। सर्द रातों में, दिन में इसमें आराम करते रहे। फिर जब ये वफ़ात हो गया, फिर जो है हमारा दादा था, वालिद साहब का वालिद साहब था, वो कोयटा पुलिस थाने में मुलाजिम था। जो है 1956 में वो भी उसी की भी ख्वाब में भी 3 बार आ गया कि भाई आप अपने दादा के वादे को पूरा करो। मेरे दादा ने भी 1956 से इस्तीफ़ा देकर यहाँ पे खिदमत गुजारी शुरू कर दी। आजकल हम लोग मतलब उसके न पोते हम लोग खिदमत गुजारी कर रहे हैं। चलो बस अल्लाह ताला आपको इस ज़ियारत और ये अपने वालिद का जो वसीयत है और वो जो ख्वाब है उसको पूरा करने, और यहाँ पे जो लोगों का आप ये खिदमत कर रहे हैं ना, ये ज़ियारत तो अपनी जगह पे है, लेकिन ये जो आप लोगों को पानी पिला रहे हो, ये इस इलाके में मैं आप लोगों को ज़तास्तदा हुआ है चिदा वक्त चिकमी इलाके तो मुझ रागली पदा की 150 सेंटीग्रेड गर्मी दा और मुझम सख्त प गर्मी की रारवानी मगर दा दी चिदा शान ढेर ज़रूरी दी मुझ वाड़ू चिस्तासी प मालूमातों की इजाफा को और द बलूचिस्तान ची कम शाइस्ता रंग दी, कम ची गुल रंग दी मुझ आगा तासु तो दशकारा को पलारा बाइंदी तासु मुझ उमेर ची दी आगाज मुझ कैमरामैन दी आगा तासु तो ढेर ज़बरदस्त ठंडीलूना दशकारा कड़ा आउ पुलूना दा आगा ज़माने दा अंग्रेज़ानु तासु कतला इसी ची तकरीबन उस योसल चलेरिश्त योसल शपुरिश्त काले कीरिच पर पल ज़ाई बाइंदी कायम मुदायम दी आउ दागा शाइस्ती द बोलान आउ द कचीची कम ज़िला दागा शाइस्त दागा दी ची दलता दागा रकम घट غرونا دا رقم زیارتونه دا رقم د ریلوی ټنډیلونه او سټیشنونه او ورسره به موږ اوس تاسو ته اوبه درښکاره کوو ځکه چې اوبه د بلوچستان ډېره لویه مسله ده په بلوچستان کې چې د هر چا څخه ته پوښتنه وکړې باغونه وچ دي مالدارۍ ختمې سوي دي هغه د اوبو په سبب باندې مګر دغه علاقه چې بولان دی چې اوس موږ تاسو هلته بیایو نو هلته به تاسو ته درښکاره کوو چې اوبه هم موږ لرو ماشاءالله راځئ زموږ سره ظاهر صاحب بہت بہت شکریہ مہربانی Oh,